دونو باندې وژنم. د ځاځي بابا ادبي او کلتوري ټولنې د شاعرانو بنډار درنو د پاڼې درنو لیدونکو سلامونه او نیکې هیلې مې ومنئ. زه وکیل رحمان ودان له یو خوږ ژبې نرم ژبې او ترنم کوونکي سره درته دا ور حاضر شوي یو. غواړو چې له ده څخه د ده ترنم او د ده د ښکلي غږ په اړه معلومات او د ده ښکلی غږ د غزل سره یو ځای واورو. لومړی خو د دغه کس معرفي به درته زه په خپله وکړم. سمیع الله شوګیر چې د ځاځي ولسوالۍ د مرکز اوسیدونکی ده. دی ښکلی ترنم ښکلی کمپوز د غزلونو لپاره برابروي. اکثره وخت په مشاعرو کې ډېر ښکلی ترنم کوي. شوګیر صاحب تاسو ته ښه راغلاست وایو، ستړي مه شئ. ډېره زیاته مننه وکیل رحمان ودان صاحب چې موږ له مو موقع راکړه او د شاعرانو بنډار کې مو وخت راکړو او ډېره مننه. څومره وخت کېږي ترنم کوئ؟ په خپله هم شاعري کوئ که نه یې کوئ؟ ودان صاحب زمزمې خو د ډېر وخت نه کوم، خو دلته داسې څوک نه وو چې موږ د خپله مینه دوی سره شریکه کړې وای. خو اوس واقعا ډېر زیات خوشحال یم چې تاسو سره په دې بنډار کې ګډون کوم او شاعري هم کوم. خو دلته داسې څوک استادان نشته چې هسې د څوک کومه پکې غلطي راولي. یعنې کره کتونکي یادوئ دلته نشته دي یا بهیرونه نشته دي؟ داسې کوم بهیرونه هم نه کېږي، خو انشاءالله راتلونکي پلان کې به وي. خلکو نه څه غوښتنه لرئ یا د دې سیمې له مخکښو کسانو یا له ادیبانو څومره باید کار وشي دلته د شعر لپاره د مشاعرو لپاره؟ دلته خو بس واقعا چې خلک د شعر او غزل سره ډېره زیاته مینه لري، خو کوم داسې پام نه دی ورته شوی. خو اوس د خلکو دپاره موږ شخصا د شاعرانو دپاره دا غوښتنه کوو چې دوی سره ډېره زیاته مینه باید وکړلی شي او دوی خپله مینه د خلکو سره شریکه کړي او د شعر او شاعرۍ کې باید خلکو سره ډېره همکاري وکړي. او یعنې مشاعرې باید جوړې شي او مشاعرې جوړې شي او بهیرونه کوم بهیرونه جوړ شي چې خلک خوند ترې واخلي او دا شاعران هم پکې مخته لاړ شي. او د ډېرو ملګرو غوښتنه دغه وه چې له شوګیر صاحب څخه ترنم واورو. نو ترنم خو د دې ترنم یا د دې غزل د کمپوز مینهوال چې ته خپله زه خپله هم د غزل زمزمه کوم نو ډېر خوښ یم. بس ارشاد اورو یې. هغه د مینې نه منکر دې راشي، مطلب مې دا دی چې دلبر دې راشي. هغه د مینې نه منکر دې راشي، مطلب مې دا دی چې دلبر دې راشي. هی مطلب مې دا دی چې دلبر دې راشي. سامې چې وځي پاسانه وځي، سامې چې وځي پاسانه وځي، سامې چې وځي پاسانه وځي، سامې چې وځي پاسانه وځي. د قبر جلالی خبر دې راشي، مطلب مې دا دی چې دلبر دې راشي. هی مطلب مې دا دی چې دلبر دې راشي. زه د ژوندون د چارو وتی یما، زه د ژوندون د چارو وتی یما، زه د ژوندون د چارو وتی یما، زه د ژوندون د چارو وتی یما. مالا که مرګ راځي نو زر دې راشي، مطلب مې دا دی چې دلبر دې راشي. هی مطلب مې دا دی چې دلبر دې راشي. ژوندی ابد به مړ وي ستا د لاسه،
ژوند دی عبد به مړ وي ستا د لاسه ژوند دی عبد به مړ وي ستا د لاسه ژوند دی عبد به مړ وي ستا د لاسه باور مې نشي که باور دې راشي مطلب مې دا دی چې دلبر دې راشي ښاغه د مینې نه منکر دې راشي مطلب مې دا دی چې دلبر دې راشي